کني نو ستاسو د خان خبره به ډېرې وړې کړم. څوک یې ته؟ ما وپېژنه بې غیرته، زه ستا مرګ یم. یاسمین ته؟ یاسمین نه، انتقام. نن به زه دنیا ته ستا په مرګ وښایم چې د بې غیرتو سړو نه غیرتمندې ښځې څومره ښه وي. اوس تیار شه خپل مرګ ته. دشمنان له بدل واغستو نثار خانه، خو زه افسوس کوم چې اصلي سړی زما د لاسه بچ شو. هغوی زما د لاسه هېڅ چېرې نشي بچ کېدی یاسمین. ولې د هغې ستا خاوند زما په علاقه کې وجلی دی. خو ته ما سره یو لوز وکړه چې د نن نه پس به ته د کوره بهر ته نوځې او ستا د خاوند بدل اخیستل په ما باندې فرض شو او دا فرض به زه په خپلو وینو باندې پوره کوم. په خپلو وینو باندې پوره کوم. راځه چې اوس ځو کور ته. راځه توردله بچې. زه زه تا سره خبرې نه کوم. اوهو ولې بچې موږ نه خفه شو. ګوره په راتلو کې لږ غونډه ناوخته شو. اخر راکوږلو که نه موږ ستا نه معافي غواړو. یا اوس به هم نه راتلې که نه په ما سې احسان کې. ما هم د حسینه ډوډۍ نه ده خوړلي او ټوله ډوډۍ مې کټي ته واچوله. اوهو نوره به پخه کړو بچې. ګوره ښه ماشومان د پلار نه نه خفه کېږي. زه بچې لږ وخانده. شابه شابه لږ وخانده. دروغ مو وایه بابا، زما مور نشته ځکه ته زما پروا نه کې. یا الله ما خپلې مور له بوزه. توردله ترورې یا ترورې ترورې دا چېرته ګورې؟ وګوره روټۍ مې دله راوړلې ده. راځه ته وخوره بچې، زما زړه ته نه کېږي. روټۍ دې زړه ته نه کېږي؟ آخر ولې؟ زه تا څنګه پوهېږم بچې چې زما زړه ته روټۍ ولې نه کېږي؟ ټیک ده ټیک ده چې ته روټۍ نه خورې زه به هم روټۍ نه خورم، بابا به هم روټۍ نه خوري. نه نه بچې ته زما فکر مه کوه دې دپاره چې نصیب زما پیسه کې تخمونه خوراک لیکلی دی. اوس به زما عمر هم دغسې تېرېږي خو تاسو ولې ډوډۍ نه خورئ؟ دا څنګه کېدی شي چې مېلمه دې وږئ او موږ ډوډۍ خورو؟ داسې نه شي کېدی. ټیک ده که ته ما سره ډوډۍ نه خورې نو مه خوره، یوازې وخوره. بیا به زه تا له یو ډېره ښکلې کیسه ویمه. ما له ډېرې کیسې راځي. ما له به خپلې مور هره ورځ یو کیسه وې. مور به ته کیسې کولې؟ زه به هم تا ته هره شپه کیسه کوم. خو دا راته وایه بچې ستا مور چېرته ده؟ توردله راشه روټۍ وخوره. لا خو بابا کار کوي هغه پورې به زه یو لنډی چکر ووهمه. ته مخکې راشه روټۍ وخوره، زه به تا ته ډېره ښکلې کیسه درته ویمه. نه زه به بابا سره خورم. توردل پلاره راشه روټۍ وخوره. دا دې څه وکړه؟ دا دې څه وکړه؟ ته توردل پلاره
تا دا خبرو ټیم نه دی ما سره یو لوز وکړه چې زما تور دله تش د پلار مینه ده د مور مینه به وله ورکړې شهزادګۍ مورې شهزادګۍ شهزادګۍ زه بیا هم روټۍ خورم ته ولې نه خورې وګوره زه جاړم هم نه بچې پروردګار دې ستا داسې وکړي ماله راکړي اوس به موږ دواړه یو ځای روټۍ خورو ښه او رښتیا تا ماته دا ونه ویلي چې ستا بابا کار څه کوي ها کار کوي په پټو کې یوې کوي او د کور کار کوي بس واقعي ستا بابا یو عظیم انسان دی دا خو ټول کلي والا وی خو خیر ته اوس ډوډۍ وخوره چې بیا زه پټو ته لاړ شمه بابا زر کوه هلکه نن خو دا ډوډۍ څه ډېره ناوخته راوړله څه چلو خیر خو خیر چېرته بابا یو خاطرو ډېره خفه وه ژړلې او روټۍ یې بلکل نه خوړه ښه نو بیا دې څه چل وکړو مې رضا که روټۍ مې بې خوړل بیا مې تاله روټۍ راړه یاره دا دې ښه کار وکړه زه خو یم توردله چې د نن نه پسې داسې چل وکړه چې ځان سره غوټه دلته راوله نو بس ته به م ورسره ښه مشغولې زه به دې لګېدلې او هغه هم دغلته په پټو کې کار مار کوي خوشحاله به یې بس ټیک ده چل دی بچې بابا مې ویلي دي چې سبا نه به ته مونږ سره پټو ته ځې هلته به د زړه مشغول وي او کار به م کې ضرور به ځم بچې ضرور به ځم ته به وایې زه به نه ځم ها شکر دی چې نن مې ته خوشحاله ولیدې او ډېرې ورځې پس مې ستا په مخ باندې خندا ولیده خو یو تپوس ترې کومه خفه کېږې به نه چې ستا په دې دنیا کې څوک خپل خپلوان شته او که نه په وړوکوالي کې د مور پلار نه را جدا شوې یم ژوند کې مې عجیبه عجیبه حالات ولیدله او که خوشحالي مې ولیدله ما هم د لږ ساعت دپاره د خاوند د مرګ نه پس اوس په دې دنیا کې پاس پاسمان خدای دی او په ځمکه ستاسو اسره نو بیا د نن نه پس دا خپل کور وګڼه او زه ستا سره دا لوس کومه چې ستا د خاوند بدل به هم زه اخلمه ولې چې غرونه د خپل ځای نه خوځېدی شي خو د یو افریدي پښتون ژبه د خپل ځای نه نشي خوځېدی